قدرمنو لیدونکو د پیاوړي لیکوال مشاعره ګورئ. تیمورشاه کمال یم. د نن د مشاعرې سره یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یم. په دغه مشاعره کې موږ تاسو ته بېلابېل شاعران خپل خوندور کلامونه اوروي او د ستړي پښتون پیج باندې به تاسو ته دا کلامونه نشر کیږي او تاسو هم را سره دا کلامونه بدرګه کوئ او مخته یې شعروئ. ملګرو، زړه مې راته وایي چې دا ښکلي ټول راجمع کړه. زړه مې راته وایي چې دا ښکلي ټول راجمع کړه، سیند ته یې لاوکه شکانځې مې بېغمه کړه. زړه مې راته وایي چې دا ښکلي ټول راجمع کړه، سیند ته یې لاوکه شکانځه مې بېغمه کړه. او یوه بله مزاحیه ټپه ده، شهزاد صاحب وایي مڼې په سپینه خوله مزه کړي، مڼې په سپینه خوله مزه کړي، په توره خوله باندې بانجڼ مزه کوي. مڼې زموږ د نوي کهول ځوانان کېدای شي څوک مڼې نه پېژني، مڼې سیب ته وایي. وایي مڼې په سپینه خوله مزه کړي، په توره خوله باندې بانجڼ مزه کوي. نه نو راځمه د زمان قرار خواته او اوس خواست کوم زمان قرار ته چې خپل خوش کلام راته واوروي او په ومنازوي. زمان قرار د مشاعرې د صدر په اجازه او د ټولو ملګرو په اجازه یو شعر درته وایم. ارشاد. یوازې نه یم چې ستا په غم افسوس کوم، یوازې نه یم چې ستا په غم افسوس کوم، زه لکه اوښکه د هر چا په غم افسوس کوم. یوازې نه یم چې ستا په غم افسوس کوم، زه لکه اوښکه د هر چا په غم افسوس کوم. ډوب سمندر یم څوک مې تل ته رسېدلی نسي، ډوب سمندر یم څوک مې تل ته رسېدلی نسي، ډوب په غمو یم د دنیا په غم افسوس کوم. ډوب سمندر یم څوک مې تل ته رسېدلی نسي، ډوب په غمو یم د دنیا په غم افسوس کوم. او یو غزل ده، راسه روغه وکړو ارمانجن به سره پاته سو، راسه روغه وکړو ارمانجن به سره پاته سو، دوې ورځې ژوندون دی ډېر غمجن به سره پاته سو. راسه روغه وکړو ارمانجن به سره پاته سو، دوې ورځې ژوندون دی ډېر غمجن به سره پاته سو. ووایه رښتیا چې ته پر څه له ما خوابدی وې، ووایه رښتیا چې ته پر څه له ما خوابدی وې، زر څه څوک به راسي ګیلمن به سره پاته سو. ووایه رښتیا چې ته پر څه له ما خوابدی وې، زر څه څوک به راسي ګیلمن به سره پاته سو. او که تا ویل چې زه یم او ما ویل چې زه یم، که تا ویل چې زه یم او ما ویل چې زه یم، نه به ته نه به زه یم، وچ ګلشن به سره پاته سو. او که ما ویل چې ته او تا ویل چې ته، که ما ویل چې ته که تا ویل چې ته، مات به مې دشمن سي جوړ وطن به سره پاته سو.